یو خبره چې هغه ډیر زیات زبوي ما چې ټول خلک به تاسو کوي چې د دې یو لا دو سانګز نه پس د دې نور سانګز ولې را نغله دې نور موسیقي ولې اونکا ولې دې طرف ته سغور اونکو نو په دې باندې ډیر خلک تاسو بالکل په سکرین باندې هم موږ کتلې आवाज مو هم اوریدلې دي خو دا سه کم ینګسترز چې چا دومره ښه اچیومنت هم کړی وي په سکرین باندې اکثر دي کم کم راځي او زما په خیال زموږ د پروګرام لپاره دا د اعزاز خبر ده چې موږ سره موجود دي او په سکرین باندې تاسو کتلې आवाज به تاسو اوریدلې خو د هغه پرسنل لایف باره کې مې وی کې دي چې سدې دي فرینډز سدې دي مینوالو ته پته نه وینو تاسو پروګرام تر اخره پورې ګورئ ان شاء الله ډېر خپل ګم شبا هغه سره لګي جی اسماعیل ونس اگین السلام علیکم جی وعلیکم السلام سنگی تاسو ٹھیک ٹھاک تاسو ته ودم خدای ٹھیک ٹھاک سو ټول خلک باول دا اور ادل غواڑی چې سنگم سٹارټ موسیقي په سمندر کې مګو په سنگوال دا چې موږ ایڈورس کالج کې وزو جنید نو جنید به گیټار وخو او ما اوس راسه به یو ځای بناستو نو دغه بم کو بس جیمینګ بم کو نو رو رو هغه موږ ډیولپ کنو بیا داسې ریزنز وکړه چې چېرته زموږ د پروفیشن جوړ نه کړو خو ایز اے پلیټ فارم هم جوړ کړو صحیح خاص پرپز د لپاره نو بس رو رو بیا موږ قرار ویلا موږ دوه نه ایکسپیکټ کول چې دا داسې وځي نو هغه دا وځي ډېر انکرج چې بیا رڼا ویلا اوس مخکې نور پروجیکټس دي هغه ګرانو غوتونکو نور پروجیکټس دي د دې حواله سره به اسماعیل نن تاسو ته چرته لاړ نشي دیس از ا ویری انټرېسټینګ پروګرام یو وډکه مونږ د مینه په ځو فر تاسو ته وړاندې بیا راځو ګرانو غوتونکو یو ځل بیا خیبر سحر دا ز او ما سره دی جی فرخان او زکی سره نن ماشاءالله ډیر یو خګیش موجود دی او کومه سندرې ذکر چې موږ کو پکمه سندرې باندې چې دوی ته دومره شهرت ملو شو او هر څوک پی جنې نو ماغه سندرې اکثر صرف فرخان نه بلکې ما ډیر خپل فرندز کته خپل کولیګز ما کته لینی چې هغه اکثر انسان خاموشه کې لګي یو هغه ګنګنا هټ کنه او لګیا ویزان سره غا سندر وی نو اکثر اوریدلی دا خپل کړه د دې د شهرت اندازم د دې نظر لګولې شو دا ګنګنا هټ څه شي لکه ځان سره وی ځان سره ځان سره وی اسماعیل تاسو ویل چیرې تاسو کالج کې وی ایڈورټس کې او بیا سپر پرپزز دا سیو چې هغه د وژن تاسو میوزیک طرف ته راغلی هغه سپر پرپز اوس نیک کارونه او فنکشنز لادا سي دا جوم خپل خلکو د پاره چې پښتنو س پرسپشن د ایمیج د بهر خلکو باره کې بهر خلکو پښتنو باره کې چې پول جوړ کوی مینس کې تصور مینس کې پول جوړ کوم او چې غي مونږ په جنو مونږ غوي په جنو او چې سونه مونږ پوزټیویټی پښتنو ور کولی شو بهر د لپاره چې ایمیج پښتنو خشي چې اصلي څه کلچر دی هغه مونږ مخه تراولو بای فیوزینګ ات وذ ادر ژانرز نو هغه په وجه باندې به خلک دې طرف ته پښتو ته توجه ورکړي او اصلي کلچر لکه ریسرچ بیا هرڅو کې نو اوبې جنې زمون کلچر صحیح نو دا سه ریزنز دي چې بالکل دا سونګ چې دی دا صرف پاکستان کې نه اوریدل کیږي بلکې بهر هم دا سونګ چې د ډېر ښه اچیومنت ملو شوی دی بالکل کافي لکه موږ کم بهر ډیفرنٹ بل بل ملکونو نه فانس چې دی جرمنی کې زیات دي دغه دی یو کې کې ډیر زیات دي نو لکه انګریزان راشي مونږ ته زمونږه لیریکس ټرانسلیشنز د کوي پښتو کلچر کې انټرست لري انډیان ډیر فانز دي نو مونږه کافي یو شیز کې اچیومنت مطلب موسیقي په ذریعه باندې تاسو آغا چې کوم دوری راغلې د پمنس کې نو آغا تاسو په نږدې باندې کې بریج پول جوړ شوی کنه باندې پمنس کې نو دا پرسپشن چې تاسو ویل چې د پښتنو کم مونږ ویل چې پوزېټیو د خلکو مثبت سوچ زموږ طرف ته پیدا شي ښه اوس د خلکو ډیر دا پښتنو نه چې صرف دو سندرو نه پس جنید او اسماعیل څه شو چې د پرفارمنسز هم نه کوي
موسٹلی اگی خپل سٹڈیز کی بیزی وی سو وجہ دا وجہ سدا جی موږ تاسو ته زموږ یو پروفیشن دی زموږ پلیٹ فارم دی ٹھیک شو او بل دا چې موږ ال تک پرفارمنس اس کوچر ایکسپوجر ملاوی کی پښتنو دغه تلک په خور نه بار شو دغه داسې سو دغه ال تک موږ بیا پرفارمنس اس کو چې چرته ایکسپوجر ملاوی کی دغه نور داسې موږ کافی لک انډر گراوند او You started with underground band yo onte kana ha ji ho eta su ekdam yo sandare sara mainstream ke rali ji ji no age feeling so aga mainstream ke ekdam rali ta su au ta se kala pata ho lagi da laka aga karachi mung audio they tune ma jod ko college time ke ma jod kado mung ba ga time english o urdu sandare vele au no mung da zon serious no aga shtin ro ro mung vel گلمس کے منہ پرفارم کرا اگر کہ اولمپیڈ کے منہ پوزیشن ہوا گشت لمس کے نو اگر نہ پس منہ کافی انکر اچھو چھے بیا منہ دا آڈیو ریکارڈ کرو نو اگر کافی خوخ شو دا گنا منہ لے ویڈیو جوڑ کو نو اگر نہ پس چھے کم ریسپانس را گئے فیم ہوا سو لکا اسا پورے مازغن ایکسپٹ کولی شی لکا آرڈنری کسی ہو دا گشن اسا پورے مازغن لکا مطلب لائک ایکسپٹ کرنے دے لا ایکسپٹ کرنے دے اگر سٹیج کیو دیر خلق دا کاپی کو جی جی قرار راشا جی سب وای دے حوالے سرا ہوئی دا سوچ ہوئی اول نہ دے فیلڈ کیوں نہ ہوئی تا نیٹ ورکس او دا ہر س کنیکشنز ور سو دا گوج من کافی ڈس اپوائنٹ شو لگا دیش تم سوچ نہ کڑے او یو ہوئی چے بیا اوئی چے فلائن دا ٹریبیوٹ تے کور سانگ دے اغم پک مینشن نہ شو او لگا خلق پخوانی لیجنڈز کنے ہوئی کور کی ٹک شو ہو دوی نہ لگا س ٹریبیوٹ را کنے س اگے دغه وی ویلوګ دای کلیم کل چې دا مونږ ویلې نو کافی ډیس اپوینټ شو پدې باندې بیا ټایم کې مونږ وی چې مونږ لکه کوونه لکه چې دا او جنو خو بس بیا دویم غانم ویلا قدر ته وی چې د دې ویډیو جا جوړا کړی دا جی شعیب انور نوم دی دا زمونږ دام زمونږ یونیورسيټي مرګره دی نو هغه په خپل کیمرې باندې جوړ کړو خپل هاندی کیم او جی هاندی کیم واه جی واه واه اسې د دې ټولو خبر نه یو اندازه مات دا لګی چې د دې فیلډ کې راتللو کې او انکرج کول کې د دې فرندز ډیر زیات لاسته ایگزیکټلی بالکل جی بالکل او سپورټ فرندز او بیا سنسیئر فرندز اسې سوچ کوم ډیر غټه خبره ده چې یو داسې سنگر کاپیو کې چې کمال ریډی فیم شتا اٹ مینز چې تاسو سندرې کې صدا چې کو پوزېټیولی مونږ ورته ګورو تاسو خفکه یې نو کو پوزېټیولی وي نو فخر خبره ده چې تاسو دومره او جی مونږ خوشاله شو سټیج ته ورسته چې خلک تاسو کاپی خو جی هغه زموږ نک انیشل سټیج زو نو مخکې ډیر خلک نو پیژندلې نو زموږ ټول دغه اوس ډیر خلک دا سو کوئی چې فلانی ویلې دا فلانی ویلې دا لکه یو بل سره په دې باندې ډسکشن کې چې نا خو اسماعیل نه دا ویلې اسماعیل جنید نه دا ویلې دا خو هغه ول ویلې دا داسې نو چا ویلې جی انسپریشن میں دے او زدہ شی ویل واڑا ما دوبارہ نو دا اس خبر نہ دا کریڈٹ دی لا ور کڑے وے نو دا عمر شاہ دی وہ پاپولر شی ہو خدا دے چیو دس از اے گڈ ویل بالکل یو تاسو چا چالا چی دمر کریڈٹ ور کئی او بیکاز تاسو محنت دا اوریجنل تاسو دے بالکل جی نو کریڈٹ گوز ٹو یو خا مونگا کدا تا پوسٹ کول واڑو چی دا اسماعیل سو خوخ دی دا اسماعیل سو کاوری اکثر پختو کی جی پختو کی جی تما ہر ماچا خوخ دے ہاں رفیق شنواری خیال محمد رفیق شنواری ماشاء اللہ داغی کمپوزیشن بالکل جی پلس اگی چکم دا حمزہ بابا حمزہ بابا جی ویلے دے اگی اور اسپیشلی اگی تے مخامخ ناس تو اگی ویلے او جی ریمبر دیٹ او جی امر شو او جی ویڈیوز ما کتلی انٹرنیشنلی انگلش اوری تاسو او جی وورو سوک سوک وقت جی زمون گا لگا مونگا نے فیزز رازی لکه بل بل جانر از ورو نن سبا یو نو جانر د کمپلیکس ټروورت وی نو اگر یو کل مخ کې انټروډوس شو کمپلیکس ټرو کمپلیکس ټرو نو اگر نن سبا ورم د کې یو ارتست سکریلکس نن دی اگر ورو انډین کلاسیک ورو نور کم چې داسې صوفي میوزیک کې کمپلیکس ټرو سنگر جانر د لکه دا د هاوس میوزیک یو ورژن نو جی کیم اس کی روٹ تے جی ویری نائس ویری نائس زڑو کیم سو پختی زڑو انگلش کے اور زڑو 60 70s لا کافی بینڈز تھی
ایگلز دی دا جان لینن شو پینک فلوید شو ڈیوڈ بووی شو خفر از اکثر دا سوچ کوم لکه ډیر فخر زما پدې باندې راشي چې ایڈورڈز کې پکړ دی چې دی انګلیش سانګز ویلې ورې چلته اکثر زه ګورم تھیټر ام انګلیش کې وی کله هاملټ تھیټر لیا اکثر دی کای او ما ویلې کې دی شي چې سانګز ام په انګلیش کې نو جدي پښتو کې لکه خپل مورنۍ ژبه کې ولداړي رغټه خبره ده او جی زمونږ لکه مونږ خو ډېر ډېر وسترن انفلوئنس شته مونږ پوره سوسایټي لکه بریټیش شان خپل کلچر پرې خو دو او سه پوره هغه شیزونه ارسمو پریکټیس کو او سه پوره مونږ دا شیز ریلایز کړم خپل نو خو لکه مونږ په دې انګلیش په بیسس باندې کس جج کو لکه دا فلاینګ لینګویج نه ورځي خاندل به مور پسې خو داسې سټیج لاړو چې کم کس له پښتنو ورځي نو هغه پسې خاندو ځکه چې سونه چیز اوریجنالټی ته نږدې نو هغه مره درونی او کلاسیک ښکاري د دې سونګ دا قرار راشه د دې پوئټری هم تاسو کوئ بالکل نو تاسو سټډیز چې دي نو هغه فیلډ مورید تاسو هغه ټایم سره بی بی اونرز شاید کولو جو اوسم ته بی بی کولو نو هغه فیلډ اور شاعری نو لکه داخله اکثر موستلی دا کامرس سایت دا بی بی اے سایت والا ایم بی اے دې تا اکثر خلک ډېر خوش خلک وي نو مطلب دا پوئټری بیا سینګ تاسو په بوکس وغیرہ ویل دا تاسو ذہن لکه تاسو والد سے بغیم یو ډېر خو بزنس مین دی لینڈ لارډ دی بزنس مین دی نو د دې د وینا د خپل تاسو مې ام بي اي طرف روان وو جی جی بالکل نو پوئټری لیریکس لیکل لو بیا ډېر ګران کار د موسیقي کمپوزیشن جی بالکل شروع نه لګ تاسو سوي چې بي بي ما شروع نه لګ آی اولویز وانټډ ټو بی ان ایسټرونټ شروع نه ما دا شوق بیا ز ډاکټری طرف لاړم ما پری میډیکل کو اغه نه پس بیا ز دغه تر عالم بي بي اي تا صحیح زما اصل کې ساينټیفیک مزغري وچ از مور ډرای بي بي ان از ان ډرای دی او نو هغه انسپیریشن دغه لا شیدا ما کلاس کې لیکلو قرار ماډر کم ټایم کې لیکلو چې ما جوړ کو بیا چې رڼا دغه باندې ما 2 ویکس هغه شته په لیکلو کې قرار ما 45 منټس داسې کې لیکلو هغه شروع ګرانی بیا لاندې اسان چې ما بل بیا ذات خوري وسرو رڼا سره خدا تعلق کم د کم زینه ده خاص زما عمر زئی 400 دینه عمر زئی 400 دینه جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ یار یوسف زئی ہے لگا نج محمد زئی محمد زئی محمد زئی محمد زئی محمد زئی دا پدی باندې تاسو پوئګی دا مختلف غچی محمد زئی عمر زئی او څه شي یوسف زئی او دا زئی چی دا مطلب زوی زوی روزی دا ورډ دا کامن زمون چی کم انسیسٹر او کیس عبد الرشید کم چړو منه صحابی مو چاچ اسلام روډو دنه هغه د جوب کې کوټه کې هغه اسلام اول روډ او لکه دغه ته خالد بن مولید دغه مو برادر ان لا مو نو اول دنه اول پښتانه کوپټ سو دا ایجیپشن کریسټینز ورته وي نو هغه هغه نه پس کیس عبد الرشید راغی نو هغه نه بیا دا کامن دغه مونږ وروتو لکه محمد زئی ٹرائی ٹو افریدی اٹول دا غنا دا سے اگلی دی ویری نائس اسماعیل ما دا ہم اور دل دی می بی صحیح دی نه دی خما اور دل دی چې استاسو چې کوم فیملی بیک گراوند دی هغه سیاست سره هم لګو جی جی بالکل نو لکه پہلا غما ذکر کو چې تاسو بزنس مین دی فادر تاسو ابو او تاسو شاعری او سنگ نو بیا چې سیاست سره د چاجی کوي هغه بیا دا فیلډ تاسو هغه سایت ته چې سوچنو چې فیملی بیک گراوند هغه دی هغه ما وی پلیټ فارم دی کنه هغه به یو طریقې سره بیا سیاسي چې مخکې ولاړ شم زخم چې لکه پلیټ فارم دا صرف میوزیک نو دا سه لکه جی زمو فیملی چون زمونږ شروع نه لکه نیم مسلم لیگ کې نیم په ان پی کې لکه خان بہادر خان زما نیکه چو کشر خان مشر خان دا بیا پلار مور طرف نه مې یار محمد خان کم چې باچا خان سره یو ځای ته لو جیل کې مو سره 14 ایئرز نو ټول نن سبا پولیټیکل دی ټول دا خو زما هم دا پرپز چې مونږ هغه طرف څخه دا بو ضرور لکه زما میوزیک انټرست دی پروفیشن نه دی تش پرو پلیټ فارم دی خپل انټرست یو پلیټ فارم جوړو نو دا تاسو به فینز بس تاسو ډیس اپوینټ کیږي نه چې یار ټیک دا اټس ناٹ یور پروفیشن ما ته پته یار دا تاسو پروفیشن نه دی اټس ا پلیټ فارم نو تاسو دا نه وایي چې یار دی لګو نورم ودا ورکو خپل فینز د پاره جی دا خو جمع کول لګیا و ځکه ایجوکیشن مو سره سایت ته او دا مو سره کافی خوري کو چې کوم مو ساوند جوړو نو یو کال کې یو سندره جوړو دا سينو چې کله فارغ شون دې زلم خیال شي په روان کال کې دوه غانې جوړې کو او جی دا سينو جوړ یار ویری نایس ویری نایس کریشن کوالٹی کریشن کې ټایم لګي ګرانو غتن کو مونږه دا کوالٹی خبره کو
د بریک نه پس چرته شو د دې خبره بکو چې اوس میوزیک کې دا لکه چې ودن پلس زرو کې لا 15 زرو کې او یو غنټه کې سونګ جوړول 15000 روپے ورکی او سونګ یو غنټه کې ټریک تیار کی دی کی او یو کال کې سونګ تیارول کې سفر ده راځو یو وړکی مونږ ته دمه نه پاس اوکے اسماعیل جی مونږ سره ناشته اسماعیل اینڈ جنید بینڈ والا قرار راش تاسو سانگ دا غیو کا تو دا کوالٹی دا نن سبا جی سنگ سانگ جوڑی کنم گا پدے مایا لگا خبر کو ویدن ون آور ٹریک تیار شی جی اور لس پنزل لس روپے ور کی دلتے دو درے کسان شتا دے آگی ورس کے تقریبا ایزیلی تاسو سنگر جوڑو گلی شی ورس کے تقریبا مونگا مرد لی شو 15 سانگ جوڑی ورس کے کنا یو سنگر راشی شفٹ یو گھنٹا ستا شفٹ دے اگر بار لٹ شی بل سنگر راشی دا سے پلے نی کنو لی سنگر گنا آ سنگران پلان ناسی لاس کی اور اوٹے اور چولی نی ولی اور ناسی بار پلان کی ویو زمان پر سٹریک جوڑی گی دس از ویری بیڈ جی جی بالکل کوالٹی یو کال کی سانگ جوڑو ستا سو فرق سوے نو جی تاسو ریزلٹ پخپل پتہ دا چھے سفر کی او نن سا بدوی کله شیز انٹرسٹ نہ بزنس ته شی نو کوانٹیٹی ته شی دغه ته شی نو غا شیز چا مو خون لاړ شی صحیح دوی بزنس باندې لکه زیاد غور کوي او بس چې روباسی نو بیا پکې اوته بوته وي اخر کې پکې ګډ وړي پوئټری ختم شي بالکل پوئټری هر څه ختم شي لکه په خوا چې تاسو کوم ګوره کلاسیک پښتو ګوره هغه یو خپل کلاس او دغه لکه اوس بالکل هر څه بل طرف ته وړي بالکل اسماعیل تاسو ته سیمیلریټی ماغي کې ښکاری یو سونګ چاوري کنه داغي س پیس بتاو تاسو بل سونګ کې ښکاری بالکل جی دا خو دمره غټه مو نوټ نشو دا خو دا خو دا خو نه هغه یو شیش یو چې اوچلی نو هغه نه پس بیا ټول دا کوشش کوي هغه خپل ائیډیاز وسره نه وي چې هټ شو دا شنو بل کس لکه سټوډیو ته موږ چې چرته اچھے سره ریکارډ کړو غانا نو هغه وی چې موږ سنگران سی خخ سنگران چې قرار پښند غان جوړه کا رڼا پښند غان جوړه کا چې بس هغه شانتي وي بس نو وی عمل د کوم سپاٹ لیریکس جوړ کی دغه نو اوس وګوره ډیر بینډز روان دي ټول د دې دغه باندې سانګز جوړي او یا یو نوټس او ټیونز دي د ریم شایو سو ټیونز دي دغه یا زړه خو مخ کې رستو کیو نو ایگزیکټلی مخ په لاسه کریټیویټی نشتا خپل ځای خبره چې په سکندونو کې په منټونو کې یو غنټه کې اوسې جوړیږي نو هغه کې انسان سم رسو چوکي اوس بلک د اوران اوران سوالونو طرف ته راشو خلک اکثر پښتنه کوي کنه دا تاسو چا د وای قرار راشه دا سوق دا جی دا د سوق دا جی سوق جی نه دا سې قرار خو یو جرنل یو دغه چې کوم پښتون مینې خپل جانان سره نو هغه ما لکه امیجن کړو سپیسیفک هغه کې څوک نو ذهن کې څوک نو نو هغه مې دا شانته دا کې دې نشي چې څوک نه ولې چې بیا دومره سوپر هټ سنگر شو او انسپیریشن فور ازي جی او فور ازي لازمي په دویم غن کې ذات انسپیریشن نو د کلی جرنل او ذهن کې سپیسیفیکو نو ګرارو ګتور کو دویم غن بیا ورو ولې چې هغه کې خاص انسپیریشن دی غن چا د پارا رڼا دا نو نہ زی صبر نہ کوم جی ایم صاحب راتوی لگ صبر نو دا مونږه وا هغه سونګ په غور تاسو موري او مونږه به مو بیا و دې کوشن کو هغه شرمېږي لګیا دې اسمه چاهې کې دا څه خاص خبره ده چې دومره انسپریشن او بیا هغه لیریکس ته غور وکړي جی په غور باندې پلس میوزیک هم وري چې دومره ډیپت کې پکې دي تلې دي کنه سو لیټس گو اینڈ واچ دس لولی بیا تھوڑا سا انتظار خجی جی پلیز راضی چوگر رنا